شفاخانه کنر و مراکز صحی 14 ولسوالی این ولایت از اول جنوری تا حال در بی‌سرنوشتی به سر میبرد. هرچند دکتران در این شفاخانه و کلینیک های این ولایت بدون اخذ معاش و امتیاز وظیفه اجرا می کنند، اما مریضان میگویند که در قسمت تداوی آنان نیز رسیدگی درست صورت نمیگیرد. پایواز یکی از مریضان میگوید که هرچند دکتران به شکل رضاکارانه خدمت و تداوی مریضان را میکنند، اما ممکن این برای مدت کوتاه باشد. خدمت خو زموږ خو خدمت شوی دی او نور نشو ویلی کوم چې مونږ هغه دوه ورځې مونږ وشولې هغه خو مونږ چې کوم ګورو نور مریضان زموږ خواته دي د دې هم ښه خدمت کېږي او زموږ خپله باندې هم ښه خدمت وشو کوم دغه نه لرو نو اوس وویو چې ځانه یو سړی کومه خبره کوي چې خدمت نه کېږي دا مونږ نشو ویلی زموږ خو ښه خدمت وشو ډاکټر صاحبانو ښه په اخلاقو باندې زموږ راځي په وخت باندې تپوس کوي که مشکل یې زه پسې پرون ورلمه نو پخپله باندې دلته راغله مسئولان وزارت صحت عامه میگویند که قبلا با موسسه IMA برای همکاری با این شفاخانه ها قرارداد وجود داشت، اما از اول ماه جنوری سال 2017 به این طرف این قرارداد ختم شده است. وزارت صحت عامه تا حال با موسسه IMA و یا کدام موسسه دیگر قرارداد نکرده است تا در کنار مریضان مشکل دکتران نیز مرفوع گردد. محمد فاروق سحاق رئیس شفاخانه اسدآباد کنر در صحبت با رادیو آزادی گفت که دسامبر په 11 باندې قرارداد پای ته ورسید او دا مهال په وزارت کې په همدې باندې کار روان دی چې د همدې موسسې ته دا قرارداد ورکړي او یا یې بلې موسسې ته ورکړي، مګر موږ د هغه اجتماعي او ټولنیز مسؤلیت په بنا باندې چې خلکو او ولس ته لرو ټول ډاکټر صاحبانو او ټول صحي پرسونل وعده کړې تر څو چې د دې پروژې او سرنوشت معلومیږي په رضاکارانه ډول باندې د خلکو خدمت کوو. دوایانې د پخوانه په ډیپوګانو کې شته، هغه په نورمال ډول باندې مریضانو ته توجیه کېږي. موږ دلته 20 کاله په کونړ کې خلکو ته کار کړی، خدمت هم کړی. هغوی په دې باوري دي چې انشاءالله دغه قرارداد بیا هم د PMI موسسې ته ورکوي. که موږ دا قرارداد وګاټه نو موږ دغه ټول خدمات د څومره مصارف چې شوي دي دغه د وزارت صحت عامې طرف ته په هم د دې مصرف ورکوو. خو د والي صاحب د هدایاتو په اساس باندې چې هر هغه څوک چې دا قرارداد نیسي باید اول د جنوري نه دغه مصارف پرېږدي، نو په دې حساب باندې موږ ټول کلینیکونه او شفاخانه اکمال کړو. کوشش کړی چې هر ولسوالۍ کې دغه ولسوالۍ دکتر عتیق الله شینواری سرپرست ریاست صحت عامه کنر به رادیو آزادی گفت خو تعهد متعهد دي موږ سره او موږ سره ښه کار کوي. مخکې به چې مثلا په 8 بجې به ازري د په دې اوس وخت کې دوی به په 8 بجې او په کم 8 بجې اوس راځي. موږ سره ډېر همکار دي او خپل کارونه ښه دوام ورکوي، مشکل هیڅ هم نشته. آنان میگویند وزارت صحت عامه قراردادها را با مؤسسات در ولایت دیگر تمدید کرده، اما در ولایت کنر به نسبت عدم قرارداد خلا به وجود آمده است که به اثر آن دکتران و مریضان با مشکلات روبرو شدند. آنان میگویند هرگاه وزارت صحت عامه قرارداد را با این مؤسسه و یا کدام مؤسسه دیگر امضا نکند، ممکن با گذشت زمان دکتران هم از تداوی مریضان عاجز بمانند.